فقال رجل القلة أراها في الإناء فقال أهرقها قال فإني لا أراها من نفس واحد قال فإني القلة أيضا عن فيك. هذا حديث حسن صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. كراهية النفخ في الشراب. مشراب مراد مشروب مراد ما يشربه. مشروب ہے ما یشربو وی پیوی بلشیوی بکی با پکے نوے وجب بکی بکی نوے وجوہات اسے دی دا مسلمان لارا پاکا دا ظاہرنا لیکن مستقدر دا طبعا دا بد لارا خلق نفرت کئے مستقدر دا طبعا وکتا بکی ورکا دخلینا لارا بکی بعد انسان مسواک نیم وگلے مدخلین پوری دماغ پوری والا پکینا اور یہ وقت ڈاکٹرانو جراثیم پکی دی نو بیا بل انسان بلاغیر نفرت گئی کرکا بندے گئی نو حاصل دا مسئلے دا شو چی پوکی منوے کتو بم سکیر یو جاونا نظام دا اوبرا کاگا پوکی پکی مواجی دا پلے پلے صاحب پکی وردان ناکی بل انسان تفضل کئی کنم قربا گئی بل تفضل بھی طبعان اب تکی بیا و بینشیس گئی و دا دینا نصبہ کہہ کر خسانے پکی بینو حدیث کی رضی مائی لے کئی و طرف تدوی کر دا اغا جو مراد دیا مشروب کڑیر کسانے مسکی او مشترک ہوئی او کئی مشترک ہوئی صرف یو کسی اس کی لگے و پیالے کے تچیس کی یا پیالے کے تو بس کے او یا پا پیالے کے تیو پیالے کے پلدان دا چیس کے ماغیر کوبی ورکو دشے ولی علتی نشتا ابو صرف ستا مشروب دے نا اخبر ستا مشروب دے نو دفوکی ورکے یا خول دفا یا خسنی دفا نو پروا نشتا نو تک تصوی ابو سعید خدری نقل دے جنہا ملک علیہ السلام دا نفت فی شراب نفوکی وحل دا نفوت جدا شے دے اس بنا جی تفوت بوشی وی تنفوت نو ابن لوخ لرے کنو ساوالا اور مشہور خبر دا سور المومن شفا دا رسول اللہ مبارک حدیث نرے خان دا جتا چا مقبولہ دا غلط مقبولہ دا دا مسلمان جوڑا شفا دا نسواری شفا دا کا مرض دے اپو مرض دے جاد درات نو دا شفا او ما دا شاکر رضوی مقتا نسوار دا پر حدود دا مخایا میں دم پڑے رسا دا سی دم برتاو ہے یہ بیا با عمر نسوار نے استعمال ہے جاد درات کیا نا مخیمہ لکه چې ټول نسواریان دي لکه دا ټول غواړي نو دا ویل دی چې د چرګې قاذوراتو ته توجه وکړه د چرګې خپل لري دا په ذهن کې راواله چې دا ما په خوله کې کوم شی پروت دی دغه شی دی ولې چې دا نسوار کوڅو کې او د چرګې قاذوراتو سره یو ځای کېده نو مماثلت دی مماثلت دی بالکل یو شی دی نو چې دا تصور ته په زړه کې کې چې دا ما په شونډه کې د چرګو قاذورات پراته دي نو که تا په جرم کې نسوار واچو زه به جرم درکړم په نسواري دې دغه تصور دی چې دا کوم شی ما پرې کې واچو نو یو 2 منټه پس د دې نه چرګو قاذورات جوړېږي ورپسې شا او خطرناک شی دی ګورې نسوار نسوار نه ځان ساتي د پېښې په خبره او زه یو لطیفه مې یاد شوم پرېږده یو سړي وې القضاء دا نازمان دیکھا نسواران سلامونی جنگا وے ورپسی شان القضاء اراها زمینم دی خسنی در بلوخی کے در اینان مراد آخر اوبا مرادی قول دیکھا دا محل مراد دینا حال فلتا بدل تاویل خامخات ہوما سبب اراها فی الماء فی الاناء یا فی ماء الاناء وقال احرقها دویتا بإنی لا اروادنا ملیگما من نفس واحد لیوستارنا ویوستارنا ملیگما رسول اللہ مبارک دس فرمائی
نو سمطلب چې د بدو درې ساګانې انم نو دا په بلوټ کې پوکې شو وی ابل لري کا کاسا ادب د لکا د دې کا څه دوی نور په قیاس کا اذا دغه وکړ فی کا دخلنا کاسا لري کا نو بیا ساوالا اور بس مولانا صاحب وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن الكريم الجزري عن كما عن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى يتنفس بالاناء بالفقد التنفس بالاناء فقط ثابت شو اگر تنفس في اثناء الشرب من الاناء ده لوخه بلره کې باقي کې مساله دی بیا په خپل لاړې ورځي کوکې پکې راځي اگر تنفس پس کې دي فالاناء پر څونه تقدیر به کې خو ان يتنفس في اثناء الشرب من الاناء في اثناء الشرب من الاناء وليست تعويلات وقفتو کې منکر لکه اوسره کې اتوي شبه زردروما نو زردروما کمپا نو خامخا به دا تقدیر پکې وباسي چې پورته زردروما تاسو پوهیږئ په خبره او یو سړی به اتوي چې د ریلو خینوسکا نو دې کې به تقدیر خامخا لګي چې د خینو بوسکا تاسو پوهیږئ په خبره نو دا د نو په ټولو لغاتو کې راشته او ودا په دې اختصارات کوي کنه او ينفع شک تراوینه دي کوي ينفصل او ينفع او قال په مقدر کا مخکې د مولانا هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في كراهية التنفس في الإناء وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الصمد بن الوارث قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن النبي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء تعارض مخکې سره راغلی نو ما جواب وکړو چې هغه تنفس سره فی اثناء الشرب صاحب اخلي لوښې به لرې کړي نو صاحب والی او دا تنفس ته چې منه ده دا نفخه ده چې په لوښي کې دننه صاحب والی هم هغه لوښي چې مشترک دي د خلکو دپاره مخکې ده باب ما جاء في اختلاف الأسقية بس مشق را اړول په ځان او د هغې نه وبس کړي راکوټې لوښې خو بغیر د اړولو نه تسکلي نه شي خو غټ لوښې مشق بدن اړای کې ته وبس کې دا چې کملان دي سخصوړي دي نو دا نه په جام کې وراوه او کدا دې بدن راوړو او ولسکا څو نقصان شو یو بدن او بوي شي او بدایش په ډېر په باندې په معنی ورشي د مګر پرې راځونه بدل خراب درې پیډي چې نمبر په دې د سر باغ نه لګي ورشي ضرورت پیډي شي پاګه کې سو ماش سميږي وي پکې زړو موزي شي وي پکې اره ډېر نشي دا بل په کې په خبره څونه نقصان نو دا ټول دا غټ نقصانات یو په بازار شي हमारे बरेली रिपोर्ट के नुकसान बदल की और دریم څه د اوبو کې بدل نه سمودي شي وي هغه به تیر شي ضرورت څه صافه انا لګي بری ورشي نو داسې مکوا جام کې تیرا واړه وروا اوسکا اور دا معمول دی په ضرورت په مستثنا کړ اوس یو څلې ته کې د اوبو لوښو جام نشتا او مشکا ویدان دی نو رسول الله مبارک په اسکرین دی هغه معمول د په ضرورت باندې اختلاس بدان راول اسقیه صفا جمعنا مشکی دیتا وی نسرمنی لوخی وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن الثوري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابي سعيد رضي الله عنه عن رواية انه نهى عن اختلاط الاسقية باب الرخصة في ذلك وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا عبد الله بن عمر عن عيسى بن عبد الله بن عيسى عن ابيه رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم قام الى ثم شرب من فيها وداغي دخلين وبوس كلي دا ضرورت معمول دا دینه څو مسلې معلومې شوې یو دا چې د ضرورت د وجې نه د مشق د غټې خولې نه وبس کلی شي او دا هغه مچ هغه کوټې خولې نه چې هغه کوټې بیا د هغې نه وسکا او دویم قسم معلومه شوه دویم دا چې په ولاړه وبس کل دا د ضرورت د وجې نه شابه وبالباب عن ام سليم رضي الله عنها هذا حديث ليس اسناده بصحيح وعبد الله بن عمر يصرف بالنبي حفظه وعبد عبد الله بن عمر عمري دی دا ضعیف دی او ادام پټل دی چې د خپل شیخ عیسی نه چې دا نقل کوي هغه شیخ دی او دې دی په دې اورېدلې ورپسې شاهي قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن يزيد بن جابر بن عبد الرحمن بن ابي عمرو عن جدته كبشة رضي الله عنه قال دخل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فشرب من قربة فعلم في قربة في
دخلی دا یو مخن چه ویزان دو قائمن گورا بولا نو کتوی شور قائمن نخو من شوی دی نو ما دو تطبیق کنوی و محمولی کو بیان دا جواز او محمولی کو کراهی دی تندیری بہتر دا چه من کوا او ککین جائز یا بدا محمول تم پر ضرورت بات دی مشتاقو کے ناستے نشو کر نو پولا رئیس کے لی او دا غید اخلینا او دا گوز شو معلا فخلصها فداننا ورمناو نا قولکا معلا قائما نفقنت دا ببسونا زیادة وخيارا دا ورلم الى فیها خلیدا مشتا فقطعته نفریمکا اپنے میں والا پریکلا والا پریکی لبروس جو کری کنا ولی تبرکان جد رسول اللہ مبارک خلق پہ اولا گئی دلچے بل سوک خلقی ندی داو ماسر تبرکان برد ہے نقول تبرک بے اثار النبی شو او دین بمون استدلال کو جی تبرک بے اثار الصالحین ولد پیغمبر دخلی مبارک جزار سر تبرک نشی بدی نسبت جگہ صالح صلاح در پکے نو پدی من دے کہ اگر مقرب الاللہ دے نو پدی من دے کہ تبرک بے اثار الصالحین ہم شو اور بس ایشا هذا حديث حسن صحيح قريب ويزيد بن يزيد وعبد الرحمن بن يزيد بن جابر وغيره منه موتا او مخکې دې مړ دی مخکې دا باب ما جاء ان الايمنين احق بالشرب دا آداب د شرب ټول روان دي ها ورپسې ایشا به قال حدثنا النصاري قال حدثنا مان قال حدثنا مالك عن ابن شهاب قال حدثنا قتيبة عن مالك عن ابن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قتيبة فإن خلشيب بما خلشیب وبو سره خلچی نو دسکرو دا پارا وبو سره خلچ کولی شي لسی وطا او دا بای دا پارا نشی کولی دا کوبری تکی دی اکڑا دوکا دی اکڑا وقان یمینه اعرابی فی طرف تے باندے سیو دس طرف تا ابو بکر و شریبا ثم اعفل اعرابی اعفل فضل اعرابی زیادی اعرابی ورکو وقال الایمن فالایمن الایمن احقو الایمن احقو نو ایمن خی طرف والا ایمن مناسب یمین خی طرف ایمن خی طرف والا احق دی ورماویلو چی یمین لمزیت تے پیسار باندے مانوی لیتے چی مخیلہ سودس موچوا وجوہات ببیلی دی کن نو داخل مزیت تے پیسار نو خیر مقدم کو دا علماء وی الجسو خیطا او کٹول پا درکی محامق وی خیر او گس پا کنی ٹول محامق دی جاتا یا ٹول پا یسار کی دی نو بیا مشرق والا دیچے مشرق علم کی یا مشرق عمر کے اور بسیر شاہ وبالقال عن ابن عباس مسائل مثال وابن عمر عبد الله بن مسعود رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء الناس في القوم ياكلون شربا ابن ساقی بخل کو بس کی ابر رسول ہے جسو دون ہو جدا ساقی دا ساقی جدا خلق باندے ہو کئی سیرا بھئی زان دفعہ ہے خادم دے خیر کے بس کی شباب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت البناني عن عبد الله بن رباح عن ابي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ساقي القوم ياكلون شربا وفي الباب عن النبي او بعض رضي الله عنه هذا حديث کسان رسول کو جدا مصالح و دا قوم دا پارا مقرری بزن رسول گئے جسوک دا مصالح و دا قوم دا پارا مقرری بزن با لکه چاله یو شی ورکوم چې په دې ټولو تقسیم کا نو مخکې به دې کې ورونه کوي دا ټولو نه وروسته به دې کوي ورپسې شا دا شک رانشي چې ګرې دا ذات دپاره دا شی استعمال کړه باب ما جاء يشرب كان احب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يشرب مكذا وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد عن الزهري عن عائشة رضي الله عنها قال كان احب الشراب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحل البارده احب مشروب خوب او يخبر خوب او يخبر ولي العرب مصف عموما گرمی یا شیخ علی او خدا دومره یخ چې دریو ساګانو باندې اوسې دومره او که دومره یخي چې دې په ګوډ ګوډس کې نو بیا په بل سنت باندې پاتې شي نو ګوره دا یاد ساته د حضور پاک مقتدی ویلا تبعی شی دی نو بالکل د رسول الله مبارک د تبعیات او اتباع له مستحب ده دا قاعده دی چې واجب لکه حضرت انس وایي چې رسول الله مبارک صباح وړو ویلا ازال حبه زمان وقت دی دوبا خدا او الله وتعالى ولې چې دوبا او نه په دوبا کې ثواب د پیغمبر مبارک باندې ودا تبعیف او دا ثواب د پاره نه خورلې تبعیف او نو موږ په دې نه خورلې د پیغمبر محبوب نو موږ د هغه تبعیات اتباع مستحب شو
یا رسول اللہ مبارک بلالا چی بکم کیفیت باندے تو چی فبیدار پسی اچھتا والا فبیدار احکا مائل الى الارض بتا یو قابل فبیدار کتن تیز بتا ندا خدا کا تدعیم بلی قابل تصواب نمیرا بی تدعیم او قدیب با دین اطلاع چال کون اذا پیغمبر مبارک کون دا جا غصر تشبیح کوما ندا ما سواب کی نتویگه پا خبرا ندا خدا یار ساکا دا رسول اللہ مبارک کرد دا تبعیات و اتباع ہمنا مستحب دا تب کتاب المساجد دا بخاری کے لکھنوں تفصیلم کرتا ہوں انشاءاللہ مدلیر نو الحلو خوب با یک شربت وہ بولے تمہارا یک نا کہ بدر خاگان میں نشست کرے بعد ویر یقین کو گوٹ گوٹی اس کی نو آغت مستسقا شو مقید مولانا حدا سی بھی کہ اگر گھر سکل ضروری بھی یا یک سکل ضروری بھی نو خیر نکالے کہ در خاگان استعمال ہے عذر دے لکہ چہرہ چہرہ یک جنوب پہ سکے چہرہ یک جنوب پہ سکے چہرہ جس کی خالق گرم اس کی نو آغت مستسقا شو کہ بدر خاگان اس کی پر گوٹ گوٹ کے یا یہ سڑی ہمارے پریشر کھڑے اور ڈاکٹر وہ تو یخ یو بس کا انی خرابی نہ بن دے تم ریا اس کا جیت کا تھا وہ یخ اس کا اسکریمان پہ پوری نہ ہو تو پر گڈ گڈ سکین پر پانی کا ہم مستثنا دی اور بسے شاہ هكذا روى ابن واحد عن ابن عيينة من ذهب عن بين السورية وعن عائشة رضي الله عنها جو مولی سے ہو دا زندگی کے اسے 205 شعبے دے خدا دیو اگر بچے تا حرام نہ یو خدا نشد زیادہ نہیں اپن دیکھو تو اچھے مشنا چاہیے اور دویم دا کہ اگر مبی پسولت و پیمل نہ کیے گی ویدہ حضور پاک مشروع پندریو ساگان ہو دے اور چھے پندریو ساگان اس کے نشے ہو نو منگو دوی کے نشے ندا دا خلا کنوڑے تر بند شوق کی گی میوی تشوق کی گی چیو تشوق کی گی دا سا نشے ندا دا سڑیلا نشے خواہد دوی کی سڑی دیمان خراب کی دانا کی بار بار وہ تشوق کی گی کلی گرنگ اس کی اور کرنی استعمالی نبیا ہوتا تکلیف سو تکلیف کی پاکی اور بل دریو ساگانو باندے خدا دے مستثنا دچے اور دریو ساگانو باندے سکل سفرہ تو واجب خودری جدی لئے حالات تھی والبسيشة والصحيح ما روى الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا محمد بن يونس عن الزهري ان النبي صلى الله عليه وسلم سئل اي الشراب اطيب قال الحلو البارد وهكذا روى عبد الرزاق عن عمر عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم الزهري متابع التابعين امام وهذا صح من حديث ابن عيينة مسألة حديث کے ام صحیح ہو انا دیکھ رہے ہیں کمزور ہو ودلتا معمر و یونس دور کسان دی بس سرندن دائی بڑی مضبوط دے وربسیشا اگر مسند دے ودا مرسل دے ہم دیکھ دے ابواب البر والصلہ اگر جبالش تو امام ترمذی رحمت اللہ علیہ تا ابواب دا الاطعمة ودا شریبونا البر والصلہ کے شروع کا اگر آداب ودام آداب ام اخلاقیات او آداب دا شرب او آداب دا اکل اور لاغین مخیز جلد اول باخر کے ابواب اللباس تھی اغم آداب دا لباس پائی نو دا کل آداب و اخلاقیات تھی نو بر نیکی و سیل رحمی دا آداب دی دا چا آداب دی دا معاشرت دا اغا آداب دا اکلو او آداب دا شربو اس کم آداب دا تخی معاشرت یو بلسل جن دیرا ول آداب دا معاشرت نو بر نیکی دا ول دیکھیں وہ اگر عشق کی تم ثوابوں نے بکے اور سیلا رحیمی وصل نما سیلا وصل دویلی دیگی مراد دینا وصل دا اقاری وصل دے السیلا وصل دا اقاری وصل مانا لوگا دینا مراد پہ وصل دے وصل نا حسن السلوک مراد دے خس سلوک نوچے خس سلوک جا سرکے مقام خواب وصل کے پہ وصل کے وہاں وجود پہ وصل کے دن دری بدو کے بلاغا مدد کے اور دبادو نے ساتھ ملیکون کے بے مدد کے تعاون بہت سارا کے نو تخصیص بعد التعمیم شمیر عام دے اور سیلا خاص دا بلکل سلام پولیشی و پولیش سلام پولیشی اور سیلا صرف مندشتدار سلام پولیشی ورپسیشا اگر جانکاری پر کے بمیلیو کہ اشارت کی تنول حدیث منقودی اور بتوے کہ مذاہب و ضرورات و حالات اگر افتراضی دی اور بس ایبا و ماجا فی بلد والدین پھر سے تاوی نیکی بدنے کہ نا حسن سلوک دلتا مولا حسن سلوک اور والدین تصدیر والد کا نو پورا والد و والدتون نو والد در ترغیب ورکا و والدتون نو تصدیر دی جوڑا کتا
قدام مولانا فحقوق العباد کی لومبے حق دوی دی قرآن شریف کی اللہ ذکر گئی لقب الحق صلی دوارت متصل ذکر گئی کنا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه هذا لا حق وبالوالدين احسانا احسنوا بالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما ترى ذلك واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا والوسيشا. وبه قال حدثنا كتاب قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ابو حكيم قال حدثني ابي عن جدي رضي الله عنه حكيم او نگه معاویہ ابن حیدر معاویہ ابن حیدر قرشی والوسيشا. قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبر صيغة المتكلم ذا من سبدي أحسن إليه كذا وصل إحسان كما إحسان ورعام روڑے جامع دارود درمل چاپی زور وبو دستا نیمول کزول کتکول تاکر پکیدہ یہ خبر کاول مختے پا خوشانا نظر کرنل دیوان لا بدلی پیغمبر مبارک جوامع الکلم دے اور صحابوں کے اکل ذکر دی تو جسی کہ پیغمبر پر تربیت کی فادی رحم جوامع الکلم دی قال امکا اقول بید فعل مقدر کی بر امکا بر امکا شابسے اور یا کہ مرفوع یا مجھتے احق بالبر امکا ورپسے شاہ قال قلت ثم من قال قال قلت ثم من قال قال قلت ثم من قال ثم ذاك ثم الاقرب فالاقرب أحسن الأقرب فالأقرب أقرب سوق تفلا بسيدي أقرب بس سوق أقرب دي ترو أقرب بس سوق أقرب دي ترو يا ترو بچي ترو بچي ماما تماما بچي آية غورا ودل رسول الله عليه وسلم مارش دعوة لكثرة تعبها استغلالها وخدمتها وشفقتها لكثرة تعبها وخدمتها وشفقتها صاحب من قاتل وصول السريكي تشبيه ماشوم جاري امبلاغنا مصور دي انا كده ام بچي دي ماشوم ولي جاري انا كده اخوين جاري بريبا ام بدا فوقو دي تسين دا فوقو دي مونم دا فوقو دي متياني باقل سونا گران کر دا خوديو دل باقي اگر جامعی من دل جکم کی متیانیو کی لویو دسماتے اگر من دل سونا گران کر تغن سونا گران کا حلال سونا گران کا قرآن ورکول سونا گران کا تعب زیادت مشقت زیادت خدمت داخل زیادت کی دفلان پر اسلام لیکن بعض علماء بلا وجہ کی مدیدہ بلا دریو تحسیس دارے دری اگر تکالیف دی امور تیری کی اطلاق نبی دی یو وضع یو بگیڑا کرنا بگیڑا کرنا حملو معشوق بغیر یو پینځه کیلو شپږ کیلو معشوق ګرځول آسان کار نه او یوازې ګرځول نه دي کنه دې لپاره بیا د امور نه میاشتې پرهیز کوي تیز قدم نه لري چې معشوق ضایع نشي په پاوړو کته ټول نه کولېږي معشوق ضایع نشي خوراک کې اعتدال کې ډېر نه خو بیا خدای نه خوراک ورکړو چې معشوق ته ضرر په ملاسه کې اعتدال کوي یا ترادات طریقې سره سرنما چې معشوق ته ضرر نشي پر اخیر وضو کی بیا موت کار کرن جسی معشوق در نقصان پیٹ نشی نہ ہم یہاں سے دونوں پریز ہو بیا وضع لحا دا صبر گران کار دے بالکل باقی خدم نشو شہید اللہ سخت درد دے اور سخت تکلیف دے جدا بخدر تیرے گی اور دا خدر نمر خطری بدا ہوا کرتی دا خدر اکثر وہی کہنا بیدہ دے خامندان اور دے سڑو وی خدر سر قدر نشتا بھی دے کیا وی ارمان دارے کہ دے سڑو یو بچی رو لے دوی فاخرہ یو راوړي کنه بل دې خدو قدر مو سره پیدا وي مو په دوله سوتیا د بچیرو ته یو راوړي یو پتا وته لګي ته نو په کې یو خلاصه په خوا تقریر کاو نو په خوا د خلک د مولودونو ډېر زیات راځي او څوک نه دي په خوا باندې شاو په خلکو لوډ سپیکر باندې ماځګر نه کاري خلک راوړي جمعهتون کې نو او دا ټول ماشومان په جمعه د کوفره او دا نه په کوټو ورته ناشته اور مولا سے پتا سے نو اس کو جنا کی تقریروں کی دی ناتوان کا باندیگر را میں ناتوانی وے شروع ہوتا دا دولت یوی بجے پوری با مولا سے تقریر کو درو ضرور کے تقریر با یا بسار مانځنه پس بیا ناتوانی شو بیا بدو شو خلک تر ټول دا درو دی مولودون نو او چې دا باندیگر بیان دا مستقیل دا مامي دا په وان دا مالیا دا نو شیخ شهید
صاحب رحمت الله علیه واچو هغه به د شپې نشم ته دا به مسؤلونو ورو دا سلسله کوي دا شته سره کار مخکې دا سلسله کوي ګټول خلک به شپې نو به شپې لاړو ورو شپه په مسافره الحاصل یو مناسب تقریر کاو هغه د مانزه خبره کوله یو مونډه رحمت الله علیه بخری دی وګړه مې خدای بچی کېږي کنه او د مانزه وخت تیریږي دا په یو چاټول کې کې یو چاټه کې چې ماشوم ضایع نشي او به شاګرد هغه منظور کی چاټولې پیژنه کړه دا چې کوم کې دا شوبلې ماسته جوړه ته پیژنه لګا مو چاټولې ورته وایي مسؤل هي شوبلې په دې کې دې چې ماشوم خراب نشي او خپل مونږ دی کوي دا مو یو گاونډي او یو ګوره خلا باغې وي بیرمان ملاسه په خدای دې دماغ کو ته لرا والا چې په دې مقعد کې موګې در تک په دې مونږ لوګي یا زراعي په خدای دې دماغ کو ته لرا والا چې په دې مقعد کې موګې در تک واه چې ته بیا مونږ کې دا سخت نه لیدلې دې وخت کې وته مونږ کې هغه سخت نه لیدلې ورپسې مولانا صاحب یو دا شو وګړه کرنا حمل بیم څه شي شو ودا حمل او دې شتا دینه پرې کوي ماشوم ورو کوته یاري او مور یو په نه ورته دا پایونه پرې کوي دا درې هغه تکلیفات دي په مور کې ځافي دي په پلان نشته او دا ټول تکلیفات دي او پلان وروړې پیدا کوي او منډه درې ورته وي ځکه تاسو ثلاثه وکړو او پسې شاه وبالله عن ابي هريره رضي الله عنه وعائشه بنت الرضاعي رضي الله عنه وبرز حكيم ومعاويه بن حديث القشيري وهذا حديث بحر ابن حکیم حکیم څوک دی بحر نه دا بحر دکان حکیم دی دا حکیم دکان معاویه ابن حیرة بنو قشیر قبیله ده لیکن وهذا حدیث حسن وقد تکلم شعبه په بحث کې کلام دی په دې بلار کې نه حکیم کې په لیکل کوي صحابي دی بحث کې لیکن وهو ثقة عند اهل الحديث د محدثین بن الثقه دی نو دا بیا حسن ولې وي په اعتبار تعدد د طرقو وروى عنه معمر ويدوم النبي صلى الله عليه وسلم معمر سفيان الثوري وحماد او د ډیرو ائمه استاد دی نو دا د دې موثقات باندې ورپسې شاه باب وحي قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن مسعود عن الوليد بن عزاري عن ابي عمرو الشيباني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الاعمال افضل إذا الصلاة ويبدأ بر الوالدين ويبدأ الإيمان بالله وما جوابنا للذكر ذي شابه قال الصلاة لميقاتها قلت ثم ماذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دم حق الله مقدم لي يا وصف حقوق العباد وكذا مور فلان قلت ثم ماذا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الجهاد في سبيل الله ثم سكت عني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا استدبت ولا زادني وما دلت زيادة قول رسول الله ثم أيضا ثم ولا زادني ولا إحسان الإسلام غير أمور الإيمان ترشوا ببخاري دارول أمور الإيمان أمور الإيمان كل شيء والبسيطة هذا حديث حسن صحيح وقد رواه الشيباني وشعبة وغير واحد عن وليد بن العزراني وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أبي عمرو الشيباني عن المسعود إشارة أبو عمرو الشيباني هو بمتفرد دي وده أنا لا حديث مشهور دي تو مشهور مصطلح نشو مشهور مصطلح ودي توجد رسول الله مبارك ناصر أجنبي الجليل مشهور مصطلح نشو وده أبو عمرو نلاني مشهور دي أبو عمرو الشيباني سوق دي سعد بن إياس شابه دي باب الفضل في رزق وإذا الفضل سمانا ما قطعت الفضل غير مالك فضل زيادة فضل ستوي فضل بهترية موجودة أفضل فضل أو فضل كثرة ثواب تموي فضل الله رضا تموي دلتا كثرة ثواب موان دي شابه وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عطاء بن سائب عن ابي عبد الرحمن السلمي عن ابي الدرداء رضي الله عنه قال ان رجلا اتاه فقال اني امراه وانه بتامرني بطلاقها فقال ابو الدرداء رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الوالد اوسط ابواب الجنه ما تحكم بطلاق ما حدث ابو الدرداء رضي الله عنه الوالد اوسط بهتر ابواب الجنه دلتا اوسطنا مراد بهتر بهتر څه ته وایي اوسط ولې بهتر ته وایي ځکه افراط تفریط پکې په میاشت کې غیر الامور اوسطها نو افضل کې دلته مراد د اوسط نه د دروازو د جنت نه لا او د دروازو په جنت په دمور کې دلته والد راغی او د والد نه مراد به څه علما من له ولد
اطلاق من حيث الوسط مفهوم کی ذو الولد من له الولد لك خادم اطلاق من حيث الوسط فخدم کی نو دا اطلاق کی پروانیشتا نو کم پلار و مدوارا شو بہتر دا ابواب دا جنت نرے کتبہ کہ دروازہ مدر لگی اس پر نہیں داخل انسان دا سنگا دروازہ دا نو دروازے نا مراد دلتا کی طریق موصلہ دے لکا باب سبب دا وصول دا بیت بھی نو دا موحد سبب دا وصول دا جنت شو نپوشے بخبرہ باب سبی لکا سبب دا دخول دا جاوی دا بیت باب دا جنت دروازے سبب دا دخول دا جنت دی نو دا قرنگی راکلار امور دا دی خدمت سبب دا وصول دا رضا دا اللہ دی سبب دا وصول دا جنت دی او بہتر دیر اسباب لری ٹولو کے بہتر دا اس سے سوال کا جو بہتر خنون دیر زیاد شرکا منز شو دا غینا بہتر کم دی مدار پا عباد الحقوق العباد کے بہتر دا اتداد دا آغا تفضیل اضافی شو کم تفضیل شو لکا با حقوق العباد کے چی خدا بر والا حقوق العباد چی احسان کے اگر بر کی تعلق حقوق العباد سر دے اگر بہتر کم ہے وہ شو بیوصا دمور اکلا ورپسیش مولانا سے فہمشید اکرزاق ہوئی فازع ازع یوزیع ازاعتا دروازہ دائے کا سمت خدمت مکوا اور یہ حفاظت ہوگا نظرت تک طلاق و توین ورکا والا لیکن علماء نے کی تفصیل کئی خان اگر زمانہ خدا خیر القرون و زمانہ شر القرون دا کہ مور و پلا تزویج دا خدا طلاق کبور والد کا فضلہ سبب کے وسا نو کچرت دا واقعی دا خدا خرابی او سبب دا حقوق دا مور و پلا جزی بالکل خبر بمانا اطاعتی ہوگا او کچرت سبب دا حقوق نگردی مور و پلا اسی بدیشی تو ارگیر دیدی جو ایک وقت دا بلے بدیشی مور و پلا کوئی خراب دی نو بیا باقی اطاعت پدی که دا مور و پلا نکے بیا ظلم دے دا خد سا او لا طاعت لمخلوق فی معصیت نو کم دے معصیت او خد سا بیدایت یادی کے او خد خیال دا خواہ سادی خیال دا سر سادی او خواہ سر بلا خواہ دا بلوی خواہ دے دا خد خواہ دا بلا خدا یا رشتہ دار دا غیر خواہ دا دے اصفی سبلیشی یا بیتعات نکے دا طاعت لمخلوق فی معصیت دا بل معصیت را دی ظلم را دی خد سا او خدا خدا زبان دارا دا دستینا دا مور و پلار کا بدل دوی مور و پلار خدمت تے نہ کہے مور و پلار عزت تے نہ کہے دا مور و پلار خدمت تے نہ کری دا مور و پلار غیبت کی اصلاح حقوق ذریعہ کر دی بالکل داول کوششوں کا محنت جو قسم ہے کا داول جو کا محنت کو قسم کا اگر سے نشوا حکم کو مقرر کا پلار کا تقریب سمانا شوا دغلو تعالی کا بالکل وہ اعلی زمانہ کے مولانا سے دا تفصیل نو کتبے دا تفصیل در کبھی رو باسے زمانہ کے نو زمانہ خیر القرون دے اعلی زمانہ سے دا خیر القرون اعلی پیغمبر مبارک نے دے زمانہ دا ال تک بیتا ہے امور ضرر نہ رسائی ان پور تقوا ہے ذکر بتاوئی اور پسے مولانا سے ربما قال سفيان بن امي وربما قال بهذا حديث صحيح وابو قال امي وقال ابي وشكر بن الجنان وابو عبد الرحمن السلمي اسمه عبد الله بن حبيب وبه قال حدثنا ابو حفص بن قال قال حدثنا خالد بن حارث عن شعبة عن يعقوب بن ابي عن عبد الرحمن بن عمرو رضي الله عنه عن عبد الله بن عمرو عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم من بير الوالد وسلم والد نبی وسط عام واخلا لا رمو دوانونا او غصا بلا دے خفاک اللہ دے خفاک او بلا مور دے خوشالک اللہ دے خوشالک او بریو حدیث کو سر بلوے الى طاعت لمخلوق فی معصیت کلامو بلا دے گناہ مطالبہ کئی لحرام مطالبہ کئی لشرب الخمر مطالبہ نکئی لگیر دخائل مطالبہ نکئی وغیرہ جمعات تطلول دے منے کئی نبی بیتاعت نکے ورپسے شامی قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن ابن ضيء عن ابي عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وعن نحوه ولم يرفعوا هذا صحوه من اواصف شعبة عن شعبة عن ابن عمرو خدا جب تنزل مضبوط دلا موقف خدا حكما مرفوض اقل بكده فالنكاح عن ابي عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وعن موقوفا ولا نعلم واحدا رفعه غير خالد بن حارث عن شعبة عن امام ده سمعت محمد بن مسنى يقول ورايت بالبصره مثل خالد بن حارث ولا بالكوفه مثل عبد الله بن ادريس وبالباب عن ابن مسعود رضي الله عنه او ما جاء في حقوق الوالدين حقوق لا فرمانے تو اصل کے مقصد ہے کہ ظاہری ہے آپ کو شاہ میں اختلاف
حقیقی تم حقیقت ہے کہ جب معشوق ویختہ پکے رکھے منع تم ہوئے ویختہ منع کے ازالے تم ہوئے ویختہ رکھے نو حقوق الوالدین سر دمور اپنا حق منع کے دمور اپنا کہ حق دیگا ظاہر ہے یہ در حقوق ہوئے اس عاق صفت دم بچی دے کدی بچی دمور کا نافرمانی پلا اور دمور اپنا حق نہ ورگئی امور اپنا تصفر پوری یہ مخبر عاق ہو لا وتوي كعاقل قبل وتنوي كعاقل وقبل او قديد امور كان قدر کے احترام کی عزت کرے امور اصل ہے والے مطلوب جو بارٹی نہ ہواری اما سے پاگل او یا بلا بس بھی لم سوالے او لا روڑے ور گئی او اصل میں تدوین خبر ہے نا اختی دلین کی واجب کہ تدان نہیں لگا کہ عقاب نہ لگا کہ بلا میں آپ کا ذلك ہے عقاب تقول لا تحقيق وتو تقول لا عاقل فضل الذي عاق صفه بجيده او لا تقدر كده عاق ده وكذا تقول وصفت خبر ولا سيده لو بدينا فرماني كي بر الوالدين نكي لاقي حقوقنا ورقي لاقي توهين كي خلل التركيب ورقي باقي وانه تدور حقوق تدور خود كيا مساله نلي مخبر نا فرمان او کچرتے کہ ارض برابر کی لا امور بل بلا سوال یعنی روڑے ورتے ویسے ورتے دماغی خانہ او وتوی بستما عاقلنا یو خدا مسائل ذہن کے واجب دیم نمون بدے وطن کی غلط رواج روان دے غلط رواج سے ادارے شباد وقت بپلا دویا کوئی ما عاق داور بتا کوئی لکش او بیا وی مالی لکل جیداد منقول و غیر منقول محرومت اخبار لکول خبر کوئی ہے کہنا مالی رفض جیداد منقول و غیر منقول نہ سکا محرومات اخبار موجود دماغ جو پہلے آپ چھوڑ لیجیے تعالیٰ فرمانے پر پڑھا آپ نے کری ہوئی کہنا نمبر 2 کہ شرط دیپ لا اخبر جل کی دا جیداد نور بچولا ور کو دیو لے ورنا تبلیغی موقع قبل دے موقع سیوکر تبلیغی موقع نور بچولے ور کو دیو لے ورنا اور نور بچولے تبلیغ کا موقع اور قبل جو ہے اشخاص شرط ہے نبدا غریب محروم شو اخبار دے ورکڑی کے نہیں ہوا او اگر نور بچو ته تبلیغ نہیں کرے اسے اخبار نہ ورکڑی یا تبلیغ کی کڑی او قبل تبلیغ نہیں کرے تو جب لا نو شو نو باقی رہتا دا کہ تم تو اخر دا کے صدارت ہے با اخبار دے کر محروم دی ولے یہ با قبل ثانی تو جب بچو لا قبل ابو کی سوتو کے لگا ہیبا او قبض ممکن مالکا او بچو تے ہیبا کڑی کاغذ نکلی اشکامی نکلی او قبض بچو نہیں کرے وایا نو ہیبا تامانا ہیبا تامانا بدا پلا تامانا مستوری ٹول بچوئی کا بکی او وصیت دی کڑی جما وصیت تے جدا دی بچو دے دری او پاکے نہ نو وصیت وارث سے کی وصیت وارث تا جیسے بیا پاکے دی بچی حق نے او ایسا دا پاکے بلا میں يكون مبدوي الاستاذ ولكن خبر واضح شيء وربس اشاعه به قال حدثنا حميد بن مسعود قال حدثنا بشر بن فضل قال حدثنا الجليني عن عبد الرحمن بن ابي بكر عن النبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على محدثكم باكبر الكبائر تلاوه علاوي التشويق والترغيب كفاره شابه قالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اشراك بالله وحقوق الوالدين دعاء مناسبه الحديث البخاري کی ترجمه الاجابه قال وجلس وقال قلت فقال وشهادة الزور وقول الزور فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حتى قلنا عليكم مسكنا وبالباقي عن ابي سعيد رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح وكذا اسمه نفيع وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن سعد عن ابن الهادي عن صالح بن ابراهيم عن حميد بن عبد الرحمن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر ان يشتم الرجل قالوا يا رسول الله وهل يشتم الرجل والديه؟ بنعم يسب احدكم ابا الرجل يسب فاعل احدكم فيسب الرجل يسب كلمه رجل تراجل ابا كان ويشتم او دي كنزل دي مودا قطع هذا المحترم السبب دخل بلا ولا كنزل شيء وانا شريك الله کہ انہیں آیت بتا لا تسبوا ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله
سړی راغی د شب قدر یو هلک او شب قدر کې زموږ یو شاګرد ډېر ښکلی عالم دی الحمدلله او ډېره ښکلې مدرسه جوړوي مولانا دارالعلوم صاحب پېژنې به ډېر شاګردان دی وي ما هم د ټیلیفون کې یو هلک خوب لیدلی دی ودې ته پرېږدم پروسته نه بل کار وګیا پروسته نو هغه چې راغی ما ته ویل په باربل کې ما 4 درجې ویلي دي او حافظ مې او زموږ ټول کور چې دی نو دا جمعیت کې دی په کور د جمعیت جنډا پکې دی د حافظ مې ما 4 درجې مې ویلي او زه په باربل کې لګیا یم او هلته کې مزدوري کوم وی خوب مې ولیده وی په خوب کې مې نبي کریم صلی الله علیه وسلم وی ما ته ویل چې مولانا عبدالرحمن پسې ولې کاندل کې بدل ولې پسې کاندل ولې بدل ولې خپه وه وی بیا ما ته ویل چې کلي ته لاړ شو زه یو زیات یم چې هغه لاړ شه به دې کړي هغه بیا ویل چې ته ډېر زیات پریشان وی چې زه هغه پسې نه کاندل کوم نه نو خو د هغه په سر جګړې کوم هلته کې چې څومره خلک په بارمل کې د بارمل خلک اکثر مخالف دي د دې موجوده دغه اصحابیانو په ډله کې نو دا خو به کنځل خو به په مقرر کې مقابلې کوم جګړه کې کوم بارمل کې او ما ته رسول الله مبارک داسې خبره وکړه ډېر زیات پریشانه وغواړي نو ما یې خبره ټیک کړه مې ته په محمد صاحب په سره د جګړې یو خلکو سره جګړې کوم نو مې خبره خلاصه شوه خلقوا كذا ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا او دا مې ورته ویل دا حدیث مې ورته ویل چې دا مې سره جګړه کې ودا د هغې مشر د کندل کې ای ستا مشر د کندل نو بیا هلک لږ مطمئن شو چې زه خو اټای یم جګړې مې در حقیقت و مقصد د خبرې څه دی موږ نن سبا په فیسبوک دا تمام جوړ کړی دی دا تمام جوړ کړی دی په فیسبوک کندل نو چې ته کندل وکې د بل مشر ته نو هغه ستا مشر کندي کولی نو په ښایسته طریقې سره په فیسبوک باندې یا په نیټ باندې د دین دفاع وکړه په ښایسته طریقه په غلطه طریقه مه کوه او که ته قصد دی په دې فیسبوک باندې خو دا شیدونه مې نه ګوره ما ته خو پته نه لګي خو کله کله داسې دا ملګري راته ووایي وایي دا وګوره کنه یاره د مور کندل کېږي ملابس د ښځې کندل کېږي ملابس قسم په خدای د ښځې او د مور کندل بلکل د ښځې مور کندل دا ولې دا ټکې نو چې ټکې هغه ستا مشر دی نو او دا غلط هم ده دلیل پیش کړه دا قرآن و سنت دلیل پیش کړه مقابل ته په دلیل هغه پړ کړه په دلیل د باطل مقابله وکړه فیسبوک نن سبا د باطل د مقابلې ډېر ذریعه ده ولې هغې د باطل لپاره لګیا دلایل وړي نو چې هغې د باطل لپاره لګیا دلایل وي او ته د هغې دفاع کوې او د حق مرسته کوې نو په دلایلو کوه شایسته ژبې سره کوه وایي بایجان ورته وایه روړجان ورته ووایه نو هغه هم تا سره په شایسته نو چې ته د هغه مشر پسې کنځل کوې او ستا مشر پسې که داسې ولګې یا مشر تا وکاندل نو نن فیسبوک ټول په دې هم لګیا دی نیټ ټول په دې هم لګیا دی داسې کنځلې کېږي داسې کنځلې چې د حد هم ولې کنځل کوې رسول الله مبارک په دعوت کې کنځل خوري دعوت یې نه هغه زمانه څومره د مکې د مشرکانو وه هغې به رسول الله مبارک ته مزمن وایي محمد به نه وي وی دا نوم ښایسته دی محمد په معنا د محمود نو کنځل به یې کول د مزمم هغه داسې داسې وکړم د هغې ضد مزمم دی که محمد ته څه شی دی لکه مزمم نو رسول الله مبارک وخندل وی ما ته کنځل نه کوي مزمم ته کوي وی دا خو مزمم دی محمد دی وی مزمم به څوکي کوي دی ورته کوي صحابه ته نه دي صرف د بعضې دا دي چې ابوجهل یې ورته ویلي او صفه یې ویلي دي ولې ځکه لوی تاوان دین ته د هغې ظالم د لاسه نو هغه قوم د هغه د نوم مقابله کې ورته ابوجهل دې ته د جهالت خاوند دی دومره پورې ما خبره کولی شي او د نتیجې ده او هغه ډېر کنځل کول او نور چې څومره دي مولانا صاحب نو هغې کې د چا مذمت او د چا داسې طریقې سره چې د مور او د خور او د پلار کنځل شي دا نه دي شوي ورپسې مولانا